پداسي حال کې چې له هیواد د باندې اکثر افغان سیاسيونو د خبرو او ملي ډیالوګ له لارې د افغانستان مزلې پر حل ټینګار کړی، خو تازه د استخباراتو امیر ریاست یو جګپوړي چارواکي دعا کوي چې د یادو سیاسيونو له ډلې ځینې هغه په افغانستان کې د جګړې د بیا پیلولو په هڅه کې دي. دا چارواکي د اهل تشیع دیني عالمان له لورې رابلل شوي یوې غونډې ته وایي د ورته د سو شنډولو په موخه دي خلک له اوسني نظام ملاتړ وکړي او په خبره په دې توګه دي په هیواد کې د یوې بلې احتمالي جګړې د پیل مخنیوی وکړي. من امیر میگم که شما باید به صداقت و راستی مثل که خدا و رسول میگه و کونو مع صادقین، باید ما و شما دست خدا به امرای نظام امارت اسلامی واقعانه و صادقانه بدیم، مثل که امارت اسلامی صادقانه در دفاع شما هست. په ورته مهال د اهل تشیع دیني عالمان په کابل کې د شورا مراسمو د امنیت خوندیتوب له امله امنیتي بنسټونه وستایل او په راتلونکي کې هم د تلپاتې امنیت ټینګښت غوښتنه وکړه. دوی د سرپرست حکومت له مشرتابه غوښتنه کوي چې په افغانستان کې د جګړې مخنیوی او دغه راز د اوسني نظام د بقا په موخه ټولنیز عدالت تامین کړي. جناب هیبت الله اخونزاده، عاجزانه تقاضا مندستیم که در مورید اجرا امون آنگونه که قدم بسیار بزرگ را به خاطر عزت دادن به بخشی از مردم افغانستان گذاشتن و برای عدالت اجتماعی هم قدم های بلند را بردارن انشاءالله و رحمان، و از این عدالت هستن که می توانن استحکام نظام را و قوام نظام را تضمین بکنن و همیشگی بسازن. دینی عالمان سرپرست حکومت مکلف کرنی چې د خلکو مشروع غوښتنې ومني سو په خبرې ولس له حکومت څخه ملاتړ ته دوام ورکړي. خو امنیتي مسؤولان بیا ډاډ ورکوي چې چاته به د کابل په شمول په ټول ولایتونو کې د امنیت خرابولو اجازه ورنه کړي. خو بیا زه هم د خپل ولس ته ډاډ او اطمینان ورکوم چې ستاسو به موږ خدمت کوم او د خپل د سر په بدلې سره به حفاظت کوم، لکه سر مې چې مخته په خپل وجود باندې بارود تاول، خپل وجود مې په د بارود په لمبو کې سوځوه. انشاءالله دغه سې به زه د ستاسو دفاع کوم او د ملک دفاع به کوم. د هر فریق والا خلق وي، د هر ژبې والا خلق وي، د دوی امنیت په موږ باندې لازم ده. موږ د دوی امنیت ته ژمن یو، موږ به انشاءالله شپه ورځ یوه کوو د دوی امنیت براولو. دا په داسې حال کې ده چې په کابل ولایتونو کې د امنیتي ځواکونو لورې د کلکو امنیتي تدابیرو په ترڅ کې د شورا مراسم پرته له کومې امنیتي پیښې ترسره شول. یادو مراسمو د امنیت ټینګښت په موخه حکومت له ټولو امنیتي ادارو مختلط کمیسون جوړ کړی و او د شورا مراسمو د امنیت خوندیتوب یې عمده دنده وه.